ملګری دا ظلم تاسو ګوري دا بربریت او تشدد تاسو ګوري چې یو درنده او ځان ته بهادر وایي ځان ته سړی وایي وغیره پاسیږي په یو تور سری باندې لاس اوچته یو بیا یو سپینګر یو بوډۍ چې کومه ده هغه داسې ولي لکه یو ګنده سي سړی ډیران ته ولي داسې هغه لا ډیکا ورکوي دا انسیډ د پېښور په پېښور کې چې کوم دی یو دوه رونه دي دا تاسو چې کم وینئ دغه کومه زنانه چیرې اشاره کړې په دې سټک باندې او دغه سره سره دا هیلمټ ورسره لاس کې ورسره د پده باندې چې کومه زنانه وای دا زنانه د دې دوو هلکانو د دې دوو درندګانو خور ده او دا غواړي په جایداد کې حصہ ظاهره خبر ده په اسلامي قانون سره په دنیاوي قانون سره په شریعت کې په هر سیز په هر لیول سره چې وګوري د زنانه حق چې کومه دی د هغه د رونو چې څنګه حق دی داسې د هغه هم کیږي په عیسی کې او په دې کې زموږ پښتانه چې کومه دي دا انتهایی د کوتاهۍ نه کارلی خویندو له چې کومه دی هغه حصې نه ورکوي ظلم کوي په هغه تشدد کې چې ته سمه وردي حصې په حوالې سره که هغه چېرته حکومت ته ځي عدالت ته ځي نو هغه شان داسې دباو کوي لکه نن چې څنګه د تشدد تاسو ولیدو دا دوه درندگان را نوځي او په هغه باندې تشدد شروع کی او وی وهی په څه باندې چې ته خپل حق مغواړه ستا د پلار او ستا د مور چې کوم حق دی هغه ته مغواړه ستا د پلار چې کوم جایداد دی هغه زمونږ دی صرف مونږ د هغه بچی و ته د هغه لور نه د دې جایداد په حوالې سره به ته خبرې نه کوي ما یو قول کته نوم نه هیر دی شاید چې انور مقصود صاحب یو قول چې کله من په کوڅه کې وینو یا په محله کې وینو چې یو پردی خور لور چې کومه ده هغه نه چېرته یو کار غلط وشي نو موږ په میډیا باندې په محلو کې په کوڅو کې په موبایلو باندې رابطې کو پلانکي خور پلانکي تر لور پلانکي او زنانه چې کومه داسې غلط کار کړی هغه موږ هایلایټ کوو په هغه پسې په شیشه خبرې کوو موږ شرم او رسوا کوي خو چې کله په هغه باندې ظلم کیږي یا د هغه د خوراک د روټۍ درک نه لګي یا په هغه ظلم او تشدد کیږي نو موږ د هغې په حمایت کې چرته خبره نه کوو او دا زموږ د ټول نه غټه بدقسمتي ده نن چې دا ظلم په ده باندې کیږي داسې بلا خویندې شته چې هغه باندې ظلمونه کیږي خو هغه میډیا ته نه راځي په هر ځای کې کیمرا نه وي په هر ځای کې آواز نه وي کله کله په هر ځای کې طاقت چې کومه ده حاوی کیږي دا خو یوه ویډیو چې مخې ته موږ ته راغله نو د ټولو ملګرو نه زما خواست چې هر سړی په کور کې چې کومه ده زنانه لري خور لري تره لور لري د ټولو نه خواست چې د دې خلاف آواز اوچت کړي د یوې ویډیو مطابق دوی نیولې شوي هم دي خو تر اوسه پورې د هغه څه فروپ نه دی راغلی نو دا ویډیو مخې ته شیر کوي فاورډ کوي د یو انسانیت د یو همدردۍ د مسلمانو د پښتون د خاطره د د آواز اوچت کې که زما ویډیو شیر کوي شیر کوي که خپل آواز اوچت کوي د دې خلاف د دې درندګینو خلاف آواز اوچت کوي ډیره شکریه ډیره